ګرانو مینوالو السلام علیکم. په دې هیله چې تاسو به روغ جوړ وئ او روژه به در باندې ښه تېرېږي. مینوالو په ننني پروګرام کې درته د روژې په اړه باندې ځینې ضروري مسایل وړاندې کوو. یعنې د روژې هغه حالتونه تاسو ته ښایو چې په هغې باندې روژه صرف قضا لازمیږي او کفاره یې ورباندې نشته. خو مخکې له دې چې موږ دغه معلومات تاسو لپاره خپاره کړو، لومړی له تاسو هیله کوو چې زموږ دغه چینل سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ. د روژې په اړه باندې ځینې ضروري مسایل. د دې مسایلو لیکوال یا ټولونکی مولوي صاحب احسان الله حسین دی. هغه صورتونه چې د هغې په ترسره کولو سره یوازې روژه ماتیږي او د کفارې پرته قضا لازمیږي. کفاره او قضا دا منه چې که چیرې کفاره په انسان باندې لازمه شي، نو هغه به د دې روژې په شمول 80 نورې روژې هم نیسي، یعنې یو باندې 80 روژې به نیسي. او قضا دا منه چې صرف دغه یوه روژه به قضیې راوړي او د نورو روژو نیول ورباندې نشته. هغه حالتونه چې په هغې باندې صرف قضا لازمیږي دا دي: څوک چې د روژې پیشلمۍ وکړي او دا یې خیال وي چې تر اوسه وخت شته، خو د خوراک څښاک وروسته معلومه شي چې د سبا وخت داخل دی، نو قضا لازمیږي. دویم، چا چې په روژهدار په زوره خوراک وکړه، دا به هم روژه یې وانیسي. دریم، د روژې د رمضان د روژې پرته کومه نفلي یا واجب روژه قصداً ماتول هم قضا لازموي. دریم، که چا په روژه کې د چا خولې ته د اوښکو یا خولو څاڅکي ورغلل او ملګیتوب یې په خوله کې محسوس شو او بیا هغه خېټې ته تېرول، قضا لازموي. څلورم، که چا داسې شی چې غذا نه وي لکه د اوسپنې ټوټه، کاڼی، کاغذ یا بل شی وخوړل، نو قضا لازموي. پنځم، په روژه کې چا قصداً کای وکړو یا یې د خولې په غرغره کې بې احتیاطي وکړه او اوبه یې له خلکه تېرې شوې، قضا لازموي. شپږم، که چا په هیره څه وخوړل نو بیا یې فکر وکړ چې روژه خو ماته شوه، نو څه یې نور هم وخوړل، قضا لازمه شوه. اووم، په غاښونو کې د داسې خوراکي څیز بندېدل چې د نخود دانې په اندازه وي تر خلک تېر شي، قضا لازموي. اتم، د کوروالا او نزدېکیت پرته بل داسې کوم شیطاني جنسي فعل یې وکړو چې انزال ورسره وشو، قضا لازموي. نهم، د غاښونو وینې چې پر لاړو زیاتې وي له ستوني تېرول، دا هم قضا لازموي. لسم، نسوار نیول هم قضا لازموي. په پورته ذکر شوي صورتونو کې روژه ماتیږي، نو فقط قضا لازمه ده. هیله ده چې د ثواب په نیت یې له نورو سره هم شیر کړئ او زموږ دغه یوټیوب چینل هم له ځان سره سبسکرایب کړئ او زموږ د ښایسته معلوماتو څخه برخمن شئ.